أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم صدق الله مولانا العظیم. دین مخکې تیرو آیتونو کې الله رب العزت د یهودیانو هغه منصوبې ناکامه کړې وي چې هغوی به د خپلو ځانونو دپاره په تورات کې او په خپل کتابونو کې چې کوم دی تحریف کو. نو الله رب العزت د هغوی په ضم کې دا آیتونه راولېږل که چېرې دوی داسې نه کولې او دوی ایمان راوړی وی نو الله رب العزت ته به ډېر خیر موندلی وی او ډېر ثوابونه به ورته میلاو شوی وی او حال دا دی چې دوی په دې خبره باندې پوهېدله. اوس دې آیتونو مبارک کې الله رب العزت یو طریقه مسلمانانو ته ایمان والو ته دا ښیي چې تاسو په لفظ راعنا سره چې کوم دی خطاب مه کوئ، ځکه چې دا لفظ راعنا چې کوم دی دا بد لفظ دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم هم مؤمنان چې کوم دی هغه منع کړي د دې خبرې نه چې تاسو د لفظ راعنا په یهودیانو سره چې کوم دی او کافرانو سره کفارو سره مشابهت مې اختیاروي، ځکه چې هغوی به لفظ راعنا وي. په دې آیت کې منع راغله په مشابهت کولو د کفارو سره په خبرو کې هم او په کارونو کې. په حدیث مرفوع کې چې کوم دی د ابن عمر رضی الله تعالی عنہ د روایت راغلی دی، هغه فرمایي من تشبه بقوم فهو منهم، یعنی هر چا چې ځان مشابه کړو له یو قوم سره نو دی د دغې قوم نه الله رب العزت چې کوم دی جوړ کی. یعنی مشابهت په هغه کارونو کې چې شارع نه وي راوړی او په اسلام کې چې کوم دی د هغې ممانعات راغلی دی. او بل روایت کې راځي چې هر کله مسلمانانو به ویل رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دا کلمه د لفظ راعنا یعنی رعایت او لحاظ وکړه زمونږه په پوهه کولو او په اورېدلو د خبرو زمونږ کې. بیا یهود هم پتا بیعت کې چې کوم دی د دوی دا الفاظ بنقل کول او بل نیت ځکه چې دا الفاظ په عبرانی کې زورول دي، ناکاره الفاظ دي، نو پروردګار داسې الفاظ ورته وښودل چې د هغې معنی هم بهترینې وي او حکم هم چې کوم دی آسان و. ځکه الله رب العزت چې کوم دی دا آیتونه نازل کړل. ځکه الله رب العزت فرمایي یا ایها الذین آمنوا، اے هغه کسانو چې ایمان هم راوړی دی، لا تقولوا موایې تاسو راعنا د لفظ راعنا وقولوا انظرنا او وایې چې انظرنا یعنی مونږ ته وګوره، واسمعوا او وقولوا انظرنا او وایې چې انظرنا یعنی مونږ ته وګوره، انتظار وکړه، واسمعوا او واورئ چې شته للکافرین د کافرانو دپاره د کافرانو عذاب علیم درناک عذاب. یعنی د لفظ راعنا نه نبی علیه السلام هم دا خلق منع کړی و چې کله به مؤمنانو نبی علیه السلام ته دا لفظ وی د لفظ راعنا، نو په دې آیت کې چې کوم دی د هغې منع راغله په مشابهت کولو د کفارو سره
او دا حدیث ته نبی علیه الصلاۃ والسلام من تشبه بقوم فهو من، چا چې د کم قوم مشابهت اختیار کو هغه د هغوی نه دی. نو د دین چې کوم دی الله رب العزت هغوی منع کړل چې تاسو داسې وایي انظرنا، یعنی مونږ ته وګوره، انتظار وکړه او مونږه اورو ستا دا کلام. او د فاره د کافرانو الله درناک عذاب جوړ کړی دی. ما یود الذین خند د هغه کسانو کفرو چې کافر شوي دي من اهل الكتاب اهل کتابونه ولل مشرکین او نه د مشرکانو نه خبره ان ينزل چې نازل کړی شوی دی علیکم بتاسو باندې من خیر من ربکم کم یو خیر یعنی قرآن د رب دستاسو نه. والله الله تعالی چې دی یختص خاص کوي برحمته پر رحمت سره، پر رحمت خپل سره من یشاء هر هغه کس چې خوښ شي. والله الله تعالی چې دی ذو الفضل العظیم صاحب د لوی فضل دی. ما ننسخ هغه چې منسوخ کړل مونږه من آیتین یو آیت او ننسیها یا محیر کړه ناتی بخیر منها نو راوړل بهتر د هغې نه او مثلها په مثل د هغې. علم تعلم آیا پوه ندی نیت ان الله چې بشک الله تعالی علی کل شیء قدیر په هر یو څیز باندې قادر دی. علماء لیکلي مفسرین او روایت ته چې یهودیانو او مشرکانو به ویل چې تعجب دی په چې په محمد صلی الله علیه وسلم خپل صحابو ته دا حکم وایي او بیا په بل ورځ چې کوم دی منع کی او بل کار مخالفت لپخوانی نه ورته وایي، یعنی یو کار حکم ورته وکي او څو ورځې چې کوم دی بعد بیا هغه حکم منسوخ شي ورته وایي چې دا کار به نه کوئ. نو الله رب العزت په دې ضمن کې چې کوم دی دا آیتونه نازل کړل ما ننسخ من آیت او ننسیها دا خود الله کار دی چې کم یو حکم بیانی او کم نه چې کوم دی سړی منع کوي او الله په هر یو څیز باندې قادر دی. علم تعلم آیا پوه نه ته ان الله چې بشک الله تعالی له دلرا ملک السماوات والارض بادشاہی د اسمانو د ځمکې دا وما لکم او نشته تاسو د پاره من دون الله بلا الله نه من ولی هیڅ څوک دوست ولا نصیر او نه مددگار. یعنی الله رب العزت له بادشاہی د ځمکو د اسمانونو او تاسو هیڅ څوک چې کم دی نه دوست دی نه کم دی مددگار شته دی. دی آیت مبارکه کې الله رب العزت من ولی ولا نصیر کې علماء لیکلي دي مفسرینو ذکر کړی دي. ابن کثیر رحمه الله وایي چې په دې آیت کې الله تعالی خپل بندګانو ته ارشاد وکړو چې متصرف په خلقو کې هم یوازې الله دی، هر څه چې کوي کولای شي یا چاله توفیق ورکوي او څوک به توفیق پرېږدي. همدارنګه ځینې څیزونه حلالوي او ځینې حراموي. لدنه تپوس والا چې کوم دی څوک نشته دی چې دا کار دی ولې وکړو او دا دی ولې ونکړو، یعنی دا تپوس دی څوک نشي کولی. تصرف صرف د الله چلیږي، د الله نه ما سوا چې کوم دی د هیڅ چا تصرف نه چلیږي. ام تريدون آیا اراده لرئ تاسو ان د دې خبرې تسالو چې سوال وکړئ رسولکم له پیغمبر خپلنا کما سئل لکه چې سوال کړی شوی موسی لموسی نه من قبل مخکې د دینا ومن يتبدل الارشا چې په بدل کو چا چې په بدل کې واغستو الکفر کفر بالایمان فایمان سره فقد ضل په تحقیق سره ورک کړي د سوا السبیل هغه لار سما. یعنی چا چې دا کفر چې کوم دی واغستو په بدل د ایمان کې نه د دې د لار نه چې کوم دی بیلاری شو او د ته چې کوم دی هغه سم لار میسر نشولا. ود کثیر او دوز غنی ډیر من اهل الكتاب اهل کتابنا لو يردونکم دا چې واړوي تاسو من بعد ایمانکم پس له ایمان تاسو نه کفارا کافران حسدا لوجد کینینا من عند انفسکم لطرف د نفسونو د دوینا من بعد پس لاغینا ما تبینا چې ښکاره شي لهم الحق دوی ته حق فاعفوه پس عفو کړی دوی ته
وصفه او مخترنه وګرځوي حتی یاتی الله تعالی پوره چراوړي الله تعالی به امرها حکم خپل ان الله بشک الله تعالی چې دی علی کل شیء قدیر پر یو سیس باندې قادر مطلق دی یعنی مخترنه وګرځوي اسامه بن زید رضی الله تعالی عنہ ویل دي چې موافق لدی حکم سره به حضور نبی کریم صلی الله علیه وسلم او اصحاب کرامو د اهل کتاب او مشرکانو چشمپوشي کولا او په ضررونو د دوی به صبر کولو ناغه پوری چې الله پاک حکم د قتلولو د دوی وکړو انو غټ غټان د قریش قتل کړل دا حدیث شریف ابن ابي حاتم نقل کړی دی په اسناد صحیح او سره یعنی د کفارو د طرف وجه کم دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته او صحابو ته چې کم تکالیف او پریشانې رسیدلې هغه په باغی باندې صبر کو لیکن چې کله الله رب العزت حجت تام کو او په دی باندې چې کم دی دا حکم راولېږي چې تاسو دوی غس قتلوي د دې سره قتل او قتال شروع کړي نو په دې وجه باندې چې کم دی دا غوي هغه غړ کافران چې کم دی هغه غوي قتل کړی شو او سړي کم دی هغه ملک بدر شو سړي کم دی گرفتار شو یعنی بیا به چې کم دی دا غي غړ سرداران او غړ کافران چې کم دی هغه قتل ولو وقالو او وایدا يهوديان لن يدخل الجنه وقالو او وای دا يهوديان او نصارا لن يدخل الجنه چې نصارا لسره بننوزي جنت ته الا مگر هغه من هغه سوک کانا چې وی يهودي او نصرا او نصارا یا نصرانی تلک امانیهم دغه باطل ارزوګانی دوی قل تورته وایا هاتو قل تورته وایا هاتو چراوړی برهانکم دلیل خپل ان کنتم کچری تاسو صادقین په خپل خبره کریشتونی مطلب دا دی چې دی يهوديانو بچ کم دی دا باطل عقیده ساتله او دین نصارا بو دا باطل عقیده ساتله چې نصارا وبوي چې موږ به جنت ته داخليږو او يهوديان وبوي چې موږ به جنت ته داخليږو نو الله رب العزت دوی ته ارشاد فرمایل تاسو داسې تصدیق د خپل خبره کوي او داسې باطل ارزوګان لري نو داس په دې باندې دلیلم راوړی چې خامخا به تاسو کوم دی جنت ته داخليږي او جنت تاسو داخله ده او تاسو نه علاوه بل څوک نه داخليږي ځکه الله رب العزت دا آیتونه ذکر وقالوا لن يدخل الجنه الا من كان هودا او نصارى په دې سره د دې باطل عقیدو او د دې باطل عقیده چې کوم دې تردید وکړو بلا من اسلم دا سندا بلکې هر چا چې تابعداري وکړه وجهو د پتابداري بلا من اسلم بلکې هر چا چې تابعداري وکړه وجهه لله او ځان خپل د الله تعالی ته وهو محسن او دې نیکی کون کې وی فله اجره پس دې د لپاره اجر عند ربي پنيز د ربان ولا خوف او نبوي يرى عليهم پد باندې ولا هم يحزنون او نبوي دې غمجن بلا من اسلم او دا سند بلکې هر چا چې تابعدار کړو وجهه لله ځان خپل د الله تعالی وهو محسن او دې نیکی کون کې وی فله پس دې د دفاره اجره ثواب بدل عند ربي پنيز درب دد ولا خوف او نبوي سير عليهم پد باندې ولا هم يحزنون او نه بده غم جنوي یعنی چې چا الله رب العزت خپل خالق مالک رازق او مالک رقم دې وګرځاو او په الله رب العزت باندې کامل اعتبار او تابعداري چې کوم دې داغه اختیار کړل او خپل نفس چې کوم دې الله ته حواله کو نیک اعمال اختیار کړل بدی وجبانی به الله رب العزت ند په دنیا کې بدمانه سخوف راولي او نه په آخرت کې کوم دې په دبانې سخوفي او نه به کوم دې د غمجن کیږي یعنی د هر قسمه خوف نه به الله رب العزت کوم دې د امن ور کوي الله رب العزت موږ ټول په عمل توفیق راکړي اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وانزله المقعد المقربة عندك يوم القيامة کریم الله زموږ په حال باندې رحم وکړي
تقصیرات ګناهونو ته معاف کړي یا الله د خپل غیب او خزانو ټول ضرورت پوره کړي مشکلات راته آسان کړي یا الله چا چې دعاګانو لپاره درخواست کړي دي یا الله زموږ دعاګانې د هغوی په حق قبول او منظور ګرځي وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين آمين برحمتك يا أرحم الراحمين